بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکه هیله مهر کلای کوم دا د بیا هم زه رفیع الله رفعت د فزیک درسونو په لړۍ کې ستاسو په خدمت کې حاضر شویم. زموږ د نن ورځې درس موضوع ارتجایی موډل نه دی. په تیر درس کې موږ تاسو د اوږدوالی او د فشار اړیکه مطالعه کړه چې اوږدوالی او فشار له یو بل سره رقم اړیکه لري. کله چې په یو جسم باندې قوه واردېږي او یو فشار تولیدوي دغه فشار د اوږدوالي سره یو اړیکه لري. چې په سیمونو کې موږ دغه اړیکه د اوږدوالي مثلا دغه سیم کې د اوږدوالي او د قطر لپاره مطالعه کړه چې د پاوسون د ظریف په نوم باندې یادېدله او د دې په څنګ کې مو د حقوق قانون مطالعه کړه. راځو د نن ورځې درس ته چې د تېر درس په ادامه باندې ارتجایي موډلونه دي او د دې فصل یوه ډېره مهمه موضوع ده. لومړی په دې انځور کې تاسو وینئ کله چې یو انجینیر غواړي یو ساختمان طراحي کړي یا مثلا غواړو یو دنه آله جوړه کړو لکه کرنګونو کې چې کله اجسام په دې باندې پورته کوو په هر جز کې د دې لپاره ځکه دغه سیمونه ټول استفاده کوو دا سیمونه ارتجایي جسمونه دي د دې لپاره موږ جدا جدا موډلونه لرو او هر یو باید محاسبه کړو. نو په ورځني ژوند کې ارتجایي موډلونه ډېره زیاته ګټه لري ډېر زیات استفاده کیږي. لومړی ارتجایي موډلونه تعریف کوو. ارتجایي موډلونه داسې تعریف کیږي ارتجایي موډلونه د جسم د ابعاد و تغییرات د فشار تر اغیز لاندې له روابطو سره یې مشخصي کوي. کله چې په یو جسم باندې مثلا دغه جسم په نظر کې ونیسئ ارتجایي ده د دغه جسم د فشار او د ابعاد و تغییرات د ابعاد تغییرات نم هدف داده حجم اوږدوالی حجم څومره تغییر کی اوږدوالی څومره تغییر کی شکل څومره تغییر کی د دغو اغیز او اړیکې چې کومې اړیکې لري موږ دغو اړیکو ته ارتجایي موډل نه وایي. نو په ارتجایي موډلونو کې لومړی نقطه دغه ده ټول موډلونه هر ارتجایي موډل د استرس او استرین نسبت څخه لاسته راځي. په تېر درسونو کې ویلي وه استرس کومې موضوع کومې اصطلاح ته ویل کیږي آفرین استرس داخلي فشار ته ویل کیږي او استرین تعریف څه و آفرین استرس د شکل تغییرات د قوې په اثر کې. نو کچیر استرس او استرن په یو بل باندې تقسیم کو یا نسبت په نظر کې ونیسو یو عدد لاسته راځي هم دوه عددونو ته موږ موډلونه وایي. دویمه نقطه دغه ده د ټولو موډلونو د اندازه کولو واحد پاسکال ده. د هر مدل د اندازه کولو واحد پاسکال ده. خو دغه د یانگ د مدل د پاره چې په تېر درس کې موږ ویلي که په فورم کې سوال راځي د یانگ د مدل واحد د مکتب کتاب کې په دې شکل لیکل شوی کیلو پاسکال پر میلی متر مربع. نو تاسو بیا هماغه جواب په نظر کې ونیسئ. خو دقیق د هر یو د پاره د هر مدل واحد ده پاسکال. بله نکته دغه ده په ټولو ارتجایي مدلونو کې قوه باید د ارتجاعیت له سرحد نه خارج نشي. که چیرې زه وغواړم د دې لپاره د یانگ مدل یا د بالک مدل یا د شیر مدل محاسبه کړم باید هغه قوه چې په دې واردوم له ارتجایي حالت نه خارج نشي یعنی د پلاستیکیت حالت ته لاړ نشي یعنی موږ دومره قوه ورده کو جسم د خپل شکل تغییر کړي په هغه حالت کې به هیڅ مدل نه محاسبه کوو. نو دغه په ذهن کې باید چې ارتجایي مدلونو کې قوه باید په کوم سرحد کې ارتجایي سرحد کې محاسبه کوو. که چیرې قوه د ارتجایي سرحد نه خارجېږي پلاستیکي سرحد ته رسیږي په دې حالت کې مدل نه محاسبه کوي. نو په دې فصل کې موږ تاسو درې دنې مهم مدلونه مطالعه کوو. لومړی د یانگ مدل ده دویم د بالک مدل ده دریم هم د شیر مدل چې هر یو به په جلا جلا ډول باندې مطالعه کړو اړیکو سره. لومړی راځو دیانگ مدل ته. دیانگ مدل داسې وایي که چیرې قوه په تراکمي یا کششي ډول عمل وکړي قوه په سیمونو باندې په کششي کشوي حالت کې او تراکمي کوچني حالت کې عمل وکړي او په نتیجه کې اوږدوالی تغییر وکړي ګوري دیانگ مدل هغه وخت موږ محاسبه کوو چې اوږدوالی تغییر وکړي او قوه یا کششي عمل وکړي یا تراکمي. مثلا په یو سیم کې کله چې موږ داسې قوه په کشي ډول باندې واردوو د دغه سیمونو دپاره موږ د یانگ مدل محاسبه کوو. د یانگ د مدل دپاره اړیکه په دې شکل ده دلتا ای دلتا موږ مخکې درسونه کې ویلی وو چې دغې ته فشار وایي او ای هم د یانگ مدل ده. دغه استرس د پی په تورې باندې وښیو فشار هم دغه او استرن په دې کې چې ده استرن ای استرن اپسیلون استرن او ای هم د یانگ د مدل لپاره د دې استرن طولي استرن چې دلتا ال تغیرات د طول تقسیم دی ال صفر اولیه طول دغه اولیه طول په نظر کې ونیسئ او دغومره اندازه تغیرات دی طول په نظر کې ونیسو. موږ په دې تیر سلاید کې ویلي که وغواړو هر مدل تعریف کړو د هر مدل د پیدا کولو لپاره موږ د یانگ د مدل د پیدا کولو لپاره باید استرس تقسیم د استرن کړو یعنی استرس د یانگ تقسیم د استرن د یانگ.
کچیر ز دغړی ک طرفین وسطین ضرب کما دلتا اغه فشار دی یانگ مساوی کی ای مدل دی یانگ ضرب دی اپسیلون دی ای. او کچیر دی قیمت اندل توازه کنه دغه اړیکه لاستر دی دغه اړیکه په تیر درس کې مونږه دی هوک د قانون لاستر وړیو بیا مویل دی هوک قانون ډیر یو مهمه قانون ده دغه ټول مدلونه دی هوک له قانون لاستر وزي دی هوک قانون هم دی هوک اجسام دی پر مطالعه کې ارتجایی نو دیو دی یانگ قانون په دغه شکل باندې لاستر وزي دغه ای مساوی کیږي اپسیلون دلتا دی تقسیم دی اپسیلون دی دویم مدل چې ده دی بالک مدل ده دی بالک مدل به داست تعریف کو کچیر قوه لطول خواه په جسم عمل وکړي کوری فرق دیانگ دی مدل سرسه دیانگ مدل که قوه فقط په کششی یا تراکمی دول عمل کی خود دی بالک مدل که به سر قمده قوه لطول خواه نه په جسم عمل کی ترسو دی جسم حجم تغییر وکړي دی یانگ په مدل کې اوږدوالی تغییر کی خو دی بالک په مدل کې بیا د جسم حجم تغییر کی په دې صورت کې د استرس او استرین نسبت ته دی بالک مدل وای نو دی بالک مدل ته یو بلنته دی بالک مدل ته موږ حجمي مدل هم وای کچیر وای دی بالک مدل یا حجمي مدل دواړه یو موضوع لکه کله چې یو نفر یو جسم په اوبو کې وچو یو جسم په اوبو کې یا تاسو لامبو وهئ دغه د اوبو قوه له هر لور نه په تاسو باندې واردېږي ی دې په خاطر د اوبو لاندې تنفس نشئ کولی له هر لور نه له دې لور نه واردېږي له دې لور واردېږي له پورته لورې واردېږي نو نه پرېږدي چې موږ تنفس وکړو په هغه حالت کې موږ د بالک مدل محاسبه کوو د کوم اجسام دپاره د ارتجایي اجسام دپاره چې قوه له هر لور نه عمل وکړي تر څو د جسم حجم تغییر وکړي نو د بالک د مدل اړیکه څه رقم ده دلتا دغه استرس د بالک مساوي کې دلتا پی تغییرات د فشار او استرن چې ده بیا حجمي استرن ده ځکه موږ دلته حجم تغییر کوي کله چې حجم تغییر کوي نو استرن اپسیلون دی بی دا باید حجمي دلتا وی پر وی صفر دلتا وی تغییرات د حجم وی صفر هم اولی حجم موږ ویل ټول مدلونه هر مدل د بالک مدل د یانگ مدل ټول د استرس او استرن له تقسیم یا نسبت نه لاسته راځي نو د بالک مدل د بی په توری باندې خي مساوي کیږي د استرن د استرس د بالک تقسیم د استرن د بالک دغه د دلتا بی په ځای باندې په ذهن کې مې دلتا بی په ځای باندې د فشار په ځای باندې موږ هغه اف پر ای نشو وضع کولی مهمه نکته هم دغه ده د بالک په مدل کې موږ د فشار قیمت له اف پر ای نه وضع کوو ولې د اف پر ای نه وضع کوو ځکه دغه قوه چې موږ جسم باندې واردو معمولا د اوبو له خوا نه واردېږي په دې باندې نو اوبه یو سیال ده موږ او تاسو د سیال فشار په یولسم صنف کې ویلې چې پی مساوي کېږي رو ضرب د جی ضرب د اچ نو دلته فرق دغه ده چې دغه دلتا پی اف پر ای نه ده رو جی اچ نه وضع کیږي او استرین دلتا وی پر وی صفر لومړی کسر په خپله دویم کسر معکوس کې دغه د بالک د مدل د پاره لاسته راځي دریم مدل چې موږ په دې فصل کې مطالعه کوو هغه د شیر مدل ده د دې مدل تعریف بیا داسې ده کچیر قوه په مماسي ډول عمل وکړي ګورې د یانگ مدل کې قوه په تراکمي او کششي ډول د بالک مدل کې قوه له ټولو لور نه عمل کوي خو د شیر مدل کې بیا قوه په مماسي ډول عمل کوي قوه په مماسي ډول عمل کوي تر څو د جسم مختلفې طبقې په یو بل باندې وښویږي نو په دې صورت کې د استرس او استرین نسبت ته د شیر مدل وایي مثلا په دغه شکل کې تاسو لري کچیر یو مکعب مستطیل ولرو په دې باندې مماسي قوه عمل وکړي مماسي قوه عمل وکړي مخکې له دې چې د طول تغییر وکړي د شکل تغییر کوي مماسي قوه په دې عمل کې شکل تغییر کوي دغه شکل دغه مخکې راتګ د دلتا ال په اندازه مساحت د دې ای په اندازه او اف مماسي قوه د اف په اندازه لومړنی طول یا اوږدوالی د ال صفر په اندازه نو اوس د شیر مدل داسې محاسبه کړو د شیر استرس استرن اپسیلون د اس اپسیلون استرن او اس د شیر د پر مساوي کیږي دلتا ال تغییرات د طول تقسیم د ال صفر اولیه طول او استرس بیا اف پر ای ده په دې صورت کې دغه اف باید مماسي قوه عمل وکړي اوس که وګورئ د شیر مدل محاسبه کو مونږ ویل مدل نه ټول د استرس او استرن نسبت نه لاسته راځي دغه استرس ته او د استرن د استرس ځکه قیمت وځه کو اف پر ای او د استرن په ځای هم قیمت وځه کو دلتا ال پر ال صفر نو دا اړیکه لومړی کسر په خپل دویم کسر باکوس کې اس مساوی کیږي اف ضرب د ال صفر تقسیم د ای ضرب د دلتا ال مونږ له دغه مدلونو نه ساختمانونو کې زیات استفاده کوو مثلا شاید هم کله به ذهن کې دا سوال ګرځېدلې کله چې مونږ د ساختمانونو جوړو په دې کې دغه پایو کې خو مونږ له سیمنټو نه او له جغل نه استفاده کوو بیا دې په څنګ کې ولې بعض سیخونه دې په منځ کې ږدو مونږ د کانکریټو د پاره چې دې په داخل کې استفاده کوو د یانگ مدل محاسبه کوو خو بیا غو د سیمونو د پاره چې دې منځ کې دي هغه سیخونه چې دې په منځ کې دي غو د پاره د شیر مدل محاسبه کوو د شیر مدل دې په خاطر مو ځکه بادونه په مماسي ډول باندې په دې ساختمان باندې عمل کوي
او د ساختمان دویمه طبقه دریمه طبقه څلورمه طبقه په تراکمي ډول باندې په دې کانکریټ باندې عمل کی. بل مثال مثلا مونږ تاسو کچیر دغه کتاب یا مکعب مستطیل شکل لري، دا په نظر کې ونیسه لومړی طول د ال په اندازه، اوس کچیر زه د خپل لاس په واسطه باندې په دې باندې یو دنه مماسي قوه وارده کړم، مماسي قوه چې په دې باندې وارده کړم، تاسو ګورئ د دې کتاب د کتاب دا قسمتونه لږ ذره مخکې راځي، یو بل باندې طبقات ښویږي. نو په دغه کتاب په دغه قسمتونو کې مونږ تاسو بیا د شیر مدل محاسبه کوو. یا مثلا په بعض ساختمانونو کې تاسو لیدئ اکثریت ساختمانونه چې کله جوړیږي لومړۍ طبقه جوړیږي، بیا د دویمې طبقې دپاره لږ ذره ساختمان مخکې راوړو، لږ ذره ساختمان لکه دا میز غوندې، که چیرې دا لومړی ساختمان وي کله چې دې باندې دویم منزل وبدو دا لږ مخکې راوړو، پیک ورکوو په دې شکل باندې. نو راځو د مدلونو دپاره تختې ته. په دې فصل کې دا غدري مهم مدل نشي موږ تاسو ویلې حتمی په دې شکل باندې خلاصه ډول ځین کې ولري. لومړی دی یونګ مدل ده، دی یونګ مدل، دی بولک مدل او دی شیر مدل. دی یونګ مدل کله چې قوه کشی عمل وکړي، قوه کشی عمل وکړي او اوږدوالی کې تغییر راسي، نو استفاده یې که چیرې یو سوال در کې زه څه وخت د یونګ له مدل نه ګټه اخلم، هغه وخت ما ته د اوږدوالی تغییرات راکړي، څه وخت د اوږدوالی تغییر د اوږدوالی تغییر. د بالک له مدل نه موږ څه وخت استفاده کوو، هغه وخت چې قوه له ټولو لوري په جسم باندې عمل وکړي، قوه له ټولو لور نه موږ وغوړو حجم، مثلا تغییرات په حجم کې راغلي، بیا د بالک له مدل نه استفاده کوو. او څه وخت د شیر له مدل نه استفاده کوو، هغه وخت چې قوه په مماسي ډول عمل وکړي. مثلا تاسو فکر وکړئ دغه یو میخي دلته موږ ټاکو هلی، کله چې یو جسم په دې باندې ځوړندو دغه میخ دپاره موږ د شیر مدل محاسبه کوو، د دې میخ دپاره د شیر مدل محاسبه کوو. راځو سلایدونو ته. د دې موضوع دپاره به یو د ښه درک لپاره یو مثال کار کوو. لومړی مثال په دې شکل ده، مخکې له مثال نه یو درې دنې مهمه نکتې د بالک د مدل دپاره. لومړی د بالک د مدل مهمه نکته دغه ده، د شیر د مدل، د شیر د مدل ته د غوڅولو مدل وایي، د بالک مدل ته حجمي مدل وایي، بیا د شیر مدل ته کوم د غوڅولو مدل وایي، ځکه قوه په مماسي ډول عمل کوي. دویمه مهمه نکته، د شیر د مدل لوړ قیمت د موادو په سختۍ باندې دلالت کوي. هر څومره چې د شیر مدل زیاتي جسم سخت، هر څومره کمی جسم نرم ده، د کمی قوی په مقابل کې زر تغییر کی. دریمه مهمه نکته دا، د شیر مدل ټیټ قیمت بیا د مواد په نرمۍ او منعطف والی باندې څومره منعطفه ده په دې باندې دلالت کی. څلورمه مهمه نکته به دغه ده، سیالونه موږ په یولسم ټولګي کې ویلي وو، ساس د سیال تعریف په یاد ده، تعریف سره قمو آفرین، سیالونه هغه جسمونه چې جریان کولی سي. اوس که چیرې موږ وغواړو د سیال د شیر له مدل له جنس نه تعریف کو، څه رقم تعریف کیږي؟ داسې وایي د سیالونو تعریف دغه ده چې د شیر مدل صفر ده، یعنې هېڅ مقاومت نه کوي، کله چې قوه ورده وي جریان کوي. نو که چیرې وغواړو سیال تعریف کو، داسې وایي سیالونو کې د شیر مدل څو ده؟ صفر ده. د دې موضوع دپاره لومړی مثال په دې شکل ده، د یو جسم د شیر استرس یو سل شل پاسکاله ده او د شیر استرین 2000 د لس بتاندې منفی څلور ده، که د شیر مدل لاسته راوړي. نو څه رقم لومړی کمیتونه لست کې دلتا اس د شیر استرس یو سل شل پاسکاله، استرین 2000 د لس بتاندې منفی څلور، تاسو مدل لاسته راوړي. مدل مساوي کېږي استرس تقسیم د استرین، د استرس قیمت یو سل شل او د استرین قیمت 2000 د لس بتاندې منفی څلور. که چیرې دغه منفی څلور صورت تر علامه مثبت کیږي، یو سل شل تقسیم دوه کو شپته کیږي، که چیرې دغه علمی ولیکو او میگا پاسکال ته تبدیل کو، دوه خانه اشاره دی خاطر دغه لس په تاندش پک، لس په تاندش پک به میگا پاسکال وزک. دویم مثال په دې شکل ده، په یو مکعب باندې وارده فشار سل کیلو پاسکال دی، که د بالک ارتجایی مدل د دې مکعب لپاره 15 میگا پاسکال وی، د بالک استرین د دې مکعب لپاره لاسته راوړي. په دې سوال کې نسبت غیر سوال ته فرق دغه ده، مستقیم د بالک له مدل نه استفاده وکي، په دې سوال کې د شیر له مدل نه استفاده وکي. نو کمیتونه کلیست کو، د بالک مدل 15 میگا پاسکال ده، استرس سل کیلو پاسکال ده، استرین لاسته راوړي. فرمول بی مساوی کیږي دلتا
استرس تقسیم دی استرین دلتا قی مونږ وګړو استرین لاس ا دوه دوه زاینه به تعویض کی تناسب له خاصیتونه به دی باندې پیږي ا دوه دوه زاین تعویض کو استرین مساوی کیږي استرس تقسیم دی بالک دی مدل نو د استرس قیمت 100 کیلو پاسکال ده او د بالک دی مدل 15 میگا پاسکال ده تازه به د کیلو په ځای باندې لاس پتون مثبت ری وځه کی پاسکال ته تبدیل شه او د میگا په ځای لاس پتون مثبت شپک پاسکال بل پاسکال سره خلاصي لاس پتون درې او لاس پتون 100 تقسیم دی 15 کیږي شل دلته لاس پتون درې لري لاس پتون شپک ل درې او شپک هم کوم منفی درې پات کی کچیر دغه علمی حالت نم خارج کو درې خانه اشاره دی خاطر رازی 0.02 کی مونږ ویل استرینونه واحد نه لري دریم مثال په دې شکل ده دیو جسم استرس لاس پاسکال او استرین څلور لاس پتاون منفی څلور ده دی یانگ مدل محاسبه کړی په دې سوال کې خپل دیانگ مدل محاسبه کې لومړی دلتا مساوي کیږي لاس پاسکال استرین مساوي کیږي لاس پتاون منفی څلور نو تاسو لاس تروري دیانگ مدل دیانگ مدل مساوي کیږي دلتا تقسیم دی اپسیلون د دلتا قیمت سل د اپسیلون قیمت یا د استرین قیمت لاس پتان منفی څلور مخرج نه صورت تراولو علامه مثبت کی توان نصر جمع کو لاس پتان 15 پاسکال کی نو د مونږه د دې جلسه درس ارتجایی مدل نه و چې ارتجایی مدل نه درې دانه مهمه دي یانگ مدل بالک مدل او د شیر مدل د امدی درس په ختمې دو سر از مونږه د دولسم ټولګي دریم فصلم دریم څپرکه خلاصيږي نو راځو یو لاند نظر کو هم دغه سفر کې ته چې کوم موضوعات مطالعه کړ د دې سفر کې لاندیز لومړی د دې سفر کې موږ تاسو د ماده میخانیکی خواص مطالعه کړ چې ماده میخانیکی خواص د اجسامو د اجسام عمق فیزیکی خواص د قوې د اثر لاندې تغییر کوي اما غو باید مطالعه کړ بیا موږ په میخانیکیت کې درې مهم موضوع مطالعه کړل د اجسام فازی حالت د فاز تغییر د اجسام داخلي قوې دویمه مهمه موضوع چې موږ تاسو په دې کې ویل کثافت ارتجاعیت او مخصوص وزن چې کثافت قوه کثافت د جسم کتله تقسیم دی حجم او ارتجاع د جسم بیرته راګرځیدل لومړی حالت وروسته د قوې لري کېدل چې به نظر ارتجاع تند اجسام ډول نام ویل درېم مهم موضوع چې په دې کې موږ ویل استرس او استرین او اثرات یو چې استرس داخلي فشار ته وای استرین د شکل تغییرات نظر قوې ته او اثرات چه کله چې زه په دې باندې قوه واردومه اوږدوالی تغییر کوي خو بیا قطر هم تغییر کوي همزمان یو ځای د پاسون ضریب مورته تعریف کړه او د دې فصل وروستي کې موږ تاسې ارتجاعي مدل نه ویلې چې ارتجاعي مدل نه د همدې فصل مهمه موضوع درې دانې مهم ارتجاعي مدل نه په همدې درس کې مطالعه کړ نو د همدې موضوع پای سره زموږ د فصل خلاصېږي دا زموږ د نن ورځې درس هیله لرم چې دې مهمه موضوعات هم ټول په خپل کتابچو کې یادداشت کړي تر بیا او راتلونکي درس پورې چې دې مهم موضوع سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم تاسو په لویو بخون کې خدای سپارم.